د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد میاشتیزه غونډه د سپتمبر په لومړۍ نیټه د ګل په ورځ مازیګر اکاډمي ادبیات پاکستان اسلام آباد کې د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد چیرمن سید محمود احمد صدارت کې وکړې شوه. په دې موقع پروفیسور ډاکټر شکیل او منظور میسم مشران میلمانو د نظامت چارې سردار یوسفزي تر سره کړې. د تلاوت نه پس د خیبر پختونخوا، کشمیر، ګلګت بلتستان او پنجاب سیلابونو ځپلو او افغانستان کې زلزلې ځپلو کورونو سره خواخوږي څرګنده کړې شوه. د حق رسیدلو لپاره د بخانه او د جوبلو لپاره د صحت یابۍ دعا وکړې شوه. د دستوري ډومبه برخه کې محترم ممری شفق د اسرار د تورو صاحب طرز ادیب او شاعر موضوع لاندې خپل مضمون وړاندې کړ. دویمه برخه کې آزاد مشاعره تر سره شوه. دستوره کې د صدر محفل او مشرانو میلمنو نه علاوه ممری شفق، عبدالحمید زاهد، خان کریم پریدي، رفت خټک، عزیز خټک، ګلاب دلسوز، نذیر الحق کریم او عطاالرحمن عطا ګډون وکړ. سردار یوسفزي، پروڈیوسر محمد بلال خان، ریڈیو پاکستان ایکسٹرنل سروس پشتو. محترم اسرار د تورو پښتو جدید ادب کې یو صاحب طرز ادیب او صاحب اسلوب شاعر منلې او ستایل شو. د دې لپاره زه په ځاني ډول خپل تجربه او مشاهده هم د حوالې په توګه پیش کولی شم. که د اسرار صاحب مضمون مقاله به د هغه د نوم نه بغیر یا په فرضي او قلمي نوم ورځپاڼو کې چاپ شوه، نو د شعر سخن یارانو به یو دم وپېژندله چې داسې لیکنه خو د اسرار د تورو نه بغیر بل څوک نشي لیکلی. کوم ورځو کې چې ښاغلي اسرار د پېښور پوهنتون کالج آف ایجوکیشن کې BEd کوو 1989 یا 88 نو رسپانه بانګ حرم پښتو پاڼه کې یو مضمون په 2 قسطونو کې شایع شو. خاک نشین بیا استاد شو او ورسره نوم لیکل شوی ضیا لطفي. د محتاط رویه نقاد او پیاوړي ادیب محترم قمر راهی صاحب ورته یو پوسټ کارت ولېږل. لیکلیو ضیا لطفي یعنی چې مننداز قدت رامی شناسم. دا سه خبره ماته همایون هما صاحب په خندا کې کړي و ویلې اسرار صاحب ته وایا ځان بس پټ کړي، مونږ خو دې پوند پیژن. د خپل اخلاص په سبب درد اخلي او تور اخلي، ستا مین ستا په سر د ټول کلی پیغور اخلي. او په دې مې هیڅ نه چې په کوم زینو زیده کنه، په دې مې هیڅ نه چې په کوم زینو زیده کنه، خپه په دې ما چې نور زړونه په زور اخلي. او ما د خپل روح په شان په خپل تن کې ساتل جانان، ما د خپل روح په شان په خپل تن کې ساتل جانان، د سنگ می تختی د اغیارو چم کې کور اخلي. سکون آرام نه ملاویږي د خپل کور بغیر، خو ګوره کور نیمګړی وي د پلار او مور بغیر. خپل ځان قابو کړه، خپل ژبه په خپل واک کې ساته، خپل ځان قابو کړه، خپل ژبه په خپل واک کې ساته. داسې یو دشمنی نشته د پیغور بغیر. دکان می پرنستلې د غمونو کبړیم، د هر چا نظر کې خڼ یم، د هر چا نظر کې خڼ یم، د هر چا نظر کې خڼ یم، کاهونو کبړیم، د هر چا نظر کې خڼ یم، کاهونو کبړیم. یو دکان مې پرنستلې، یو غمونه مې زیاتیږي ورځ په ورځ، بل د مخ سره مې کمیږي ورځ په ورځ. ستانه مچی اوچتیږي ورځ په ورځ، زما سر راښکته کیږي ورځ په ورځ. دا جزو تابیا سره روخانه سباون کوو، موږ د وخت تیارو کې د شعور پر رڼایون کوو. کم چې مدقام د نیکمرغۍ هیلو ته ژوند بخي، مرسته بنړۍ کې تل د هر هغه پاسون کوو. دا زوړ غزل مخې راغی سردار او سترګې شیراز لري زلف لکټال ساتي. سترګې شیراز لري زلف لکټال ساتي، په یو جبین کې هم جلال او هم جمال ساتي. زما د ذات سره بشک محبت نه لري، خوخ میں پدې ده تصویرونه میں سنبھال ساتي. پہاڑی سلسلے چاروں طرف اور بیچ میں ہم ہیں، مثال گوہر نایاب ہم پتھر میں رہتے ہیں. سرزمین امن، سرزمین محبت، سرزمین پیار سے امن کا، خوشی کا، محبت کا پیغام لے کر
آپ کے ہاں اس بزم میں شریک ہوا، اس کے لیے انتہائی دلی مسرت ہوئی، بالخصوص جس سوسائٹی کی بنیاد ہمارے اکابرین نے رکھے ہیں، ہمارے مشران نے رکھے ہیں، جناب سید محمود صاحب، شفق صاحب جو بانی ہیں یہاں پہ، شاعر ہیں زاہد صاحب، اور میرے دیرینہ دوست سردار یوسف زئی صاحب کا میں انتہائی مشکور ہوں کہ اس فورم پہ بات کرنے کا موقع ملا۔ ان معاشرے کے اندر ہم ادب سے دور ہوتے ہیں، ظاہر یہاں پہ پروفیسرز بھی بیٹھے ہیں، ہم تو بہت بچے ہیں ان کے سامنے، وہ اس بات کی جو ہے وہ ویلیڈیٹ کریں گے، جس قوم میں ادب نہیں ہے وہ قوم تباہ ہے، اور بے ادب قوم وہ ایک ہجوم ہوتا ہے، اور ہجوم کو آپ ریوڑ کی طرح چلا سکتے ہیں۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ چونکہ موقع کے مناسبت سے میں بھی 2-4 شعر میں صدر محفل سے اجازت بھی چاہوں گا کہ اردو میں بیان کروں گا۔ ہمارے ایک ڈپٹی اسپیکر تھے اسد زیدی صاحب، وہ شہید ہو گئے، ان کی کتاب تھی رنگ شفق، وہ مارکیٹ میں نہیں آئی لیکن کچھ شعر ان کے میرے پاس یاد ہیں۔ وہ کہتا ہے حقیقت ہے یہ اہل زر میں ابلیسی ادائیں ہیں، حقیقت ہے یہ اہل زر میں ابلیسی ادائیں ہیں، میں حیران ہوں فقط ابلیس کیوں بدنام ہے ساقی، زمانہ ایسا تھا کہ اہل دل ترستے تھے محبت کو، یہ عہد زر ہے اب اس میں محبت عام ہے ساقی، میں قدرت کے حسین گلکاریوں سے پیار کرتا ہوں، اسد کہتے ہیں مجھ کو، مجھ پہ الزام ہے ساقی۔ انہی کلمات کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر ان تمام اکابرین کا، پشتو ادبی سوسائٹی اسلام آباد کا، اور میرے دوست سردار یوسف زئی کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے اس بزم میں، اس فورم سے بات کرنے کا موقع دیا۔ اس شعر کے ساتھ میں اپنی اس مختصر سی گفتگو کا اختتام کروں گا کہ فراز دار سے میسم بیاں دیتے ہیں۔ میرا نام منظور میسم بلتستانی ہے، تو اپنے شعر سے میں نے ایک شعر بھی اس کو تخلیق کیا کہ فراز دار سے میسم بیاں دیتے ہیں، فراز دار سے میسم بیاں دیتے ہیں، رہے گا ذکر باچہ خان ہم زباں دیتے ہیں۔ که خفکیږي نو جانانا زه به نه درځمه، ګرانه به ډېره شي خو ګرانه زه به نه درځمه، چا راته وي هغه خو تا سره وفا نه کوي، ما وفا غوښتې وله چانه زه به نه درځمه۔ فارسی کا ایک وہ ہے، اس کو خواجہ تاش کہتے ہیں، کہ ایک مرید کے، ایک پیر کے مرید یا ایک آقا کے مختلف غلام، اس کا جو ایک رشتہ ہوتا ہے اس کو خواجہ تاش کہتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہمارا وہ جو رشتہ ہے نا، وہ اپنے بھائی سے بھی زیادہ عزیز ہوتا ہے۔ اس کا یہ رشتہ وہ ہمارے اور اس کا نہیں ہے، بلکہ وہ ساری انسانیت کے درمیان جو انس کا رشتہ ہے وہ ہے، اور وہ رشتہ جو کی پہچانتا ہے، تو وہ لاشعوری طور پر اس عظیم ہستی کے وہ ماننے والے ہوں گے، اور جس نے اس کے تعلیمات پر عمل کیا ہے وہ ان کے ساتھی ہوگا۔ تو ان میں سے ایک شخصیت خان عبدالغفار خان تھے۔ تو جس میں شعور ہوں تو وہ اللہ تعالیٰ کے آپ سارے آدم علیہ السلام کے اولاد ہے، اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنا ہوا ہے، تو ان میں یہ صفت ہوگا کہ وہ آپس میں جو کوئی زبان بولتا ہے یا جو کہ اللہ تعالیٰ کا جو کہ مخلوق ہوتا ہے اس کے ویلفیئر کا سوچے گا۔ تو یہ ہمارا ایک ساتھی، اس کے ساتھ ہمارا جو رشتہ ہے یہ بہت قابل قدر ہے۔ باقی خبریں تروشوی او شفق سے اسرار سے بانی چی منگا پیجندوم و دیر استفادہ تکر زمان مشہرو، خو لیکن شفق سے چی پکم انداز کے داغ خبر کئی نظرتا او خلقتا نوی نوی خیالات او نوی نوی انکشافات تاغ پا حق دوشو تا دیرا یو گل چی سمر بوئے تا تبا
نور خوشبوئی راځي د دغه شان د اسرار صرف دغه چې په هغه باندې موږ څو پروګرامونه وکړو خو لیکن بیا چې هغه څه وایي د داسې ښکارېږي لکه دا چې نه وی ستاسو د ټولو شکریه چې په دې باران کې مو تاسو دغه خپل تسلسل جاري وساته مهرباني نه دی یاد راته که فلسفه کې ارسطو په افلاطون غالب شو دا ارتقا ده نن د هر چا په پرون غالب شو ډېره زیاته مننه صدر محفل سید محمود احمد صاحب چیرمین پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد